السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو ملگرو زیم ملک طاہر دا یوٹیوب چینل فکر آخرت نا استاسو پا خدمت کی ملگرو نن من موجود جو دا انشرا انٹرنیشنل ٹریول ایجنسی منیجر قاری ضیاء اللہ صاحب سرا ملگرو خوندور ملگرے دے خستہ خبریں کئی راضی چی دوی سرا کینو او یو ملاقات و سرو خستہ خبریں تے وورو من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عزت مندو تم کو حدیث پاک کے راغلی دی حضور علیہ السلام و سلام فرمائی چسوک پشواروز کے پچوبیس گھنٹوں کی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ ورد سل پیرے کے نو دا بد قیامت پورس باندھے چد اخبل زین راپاسی نو دا سے براپاسی چدا مخبے دسوار لسم سپگمئی پشان پڑکی نو کمنگ سوچو چو سمرا دا یو وڑا یو لگ مشقت والا چکم دے عبادت تے خو لیکن دا کسوچ وطو کن دا اللہ دا وحدانیت اگا گوہی ورکول دی او کلمہ دا کلمہ تو یہ بھی دیر انتہائی زور دے دیر زیادہ نو منگ لے پکار دی چی منگا دنن پس دا یو احد کو زان سرا یو دا غو کچیرا انشاءاللہ چی دین پس پا چکم دے نو دا دی کلمی ورد بکو دا دی وظیفہ بکو او د خپل آخرت سوچ بکو آخرت زندگی چکم دے دا ډیر لوی زندگی را من دنیا پس روان یو د دنیا دغه کو کنه او دنیا هره مختصر ژوند دی آخرت دومره لوی ژوند دی چې امام غزالی سے فرمای چې د زمکه والا تر د اسمانه پورې دا ټول دنیا چکم دے د اوری د دانو نه ډکه شي د اسمانه پورې څومره لوی فاصله ده او زر کا لپس چکم دے یو مرغ راضی نو او دا یو دانا زر کا لپس وڑی نو دا قد اوری دانے چکم دے وڑے وڑے دانے دا با ختم شی خدا آخرت زندگی با چکم دے نہ ختم نہ شی او من دنیا دا لک شان جون دے بدے دو دے دو نہ مصروف کڑیو چہ زمون نہ آخرت ہیر شے وے دے او دا بی خی مختصر زندگی دے لگا نو من دے پکا دے چہ دنا نہ پس من دا او دا اللہ سره مینا پیدا کو نہ دا اللہ سره مینا ډیر ضروری دا چہ دا اللہ سره مینا وکړه او دا خپل ځانم په دنیا کې امانت کو نو ان شاء الله العزیز چې موږ به الله پاک په قبر کې په حشر کې او چې کله د الله سره ملاقات زمون کیږي نو الله به موږ چې کوم دی نه خرابوي موږ نه به الله خوشحاله وي او دا غټه کامیابي ده چې الله زمون نه راضي وي ځکه چې آخرت چې کوم دی هغه ډیر لوی منزل دی او ډیر خطرناک سفر دی نو چې هغې لپاره موږ دنیا کې خامخا سوچ وکړو موږ دنیا کې د ژوند په غفلت تېر نه کړو دا به انشاءالله کو کنه انشاءالله د ورځې سل پیرې لا اله الا الله ویر چې ځان باندې بالکل فرض کړو چې خامخا د دې کلمې ویر کوو او د دې نه علاوه نور هم موږ چې کوم دی نو د آخرت لپاره سوچ فکر کوو او د آخرت لپاره موږ کوشش وکړو خپل او د الله په لار کې وخت ولګوو او نور چې کوم دی نو د علماو سره کینو د علماو نه چې کوم دی نو فیوزات چې کوم دی حاصل کوو او خپل منځونه صحیح کو خپل عبادتونو کې کوشش وکړو هغه صحیح کو چې څه موږ باندې کوم فرایض دي کنه کوم عبادت موږ باندې فرض دي دا غي زده کول هم فرض دي چې هغه زده کړی نه نو تا دا په تاسو کې عبادت چې تا ته تای په دغه باندې نه پوي کې هغه فرایض او واجبات یې پوي نه نو بس په غلط طریقه باندې به کې کم عبادت چې فرض دي دا غي زده کول په صحیح طریقه باندې صحیح طریقې سره ادا کیږي هغه دغه دي دا هم فرض دي په کار څنګه پای کې سوچ کو کوشش کو دا غي لپاره چې کنه برپور مهنت وکړو واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین تاسو زمونږ دا چینل سبسکرایب هم کړئ او دا ویډیو چې کوم نه دا شیر کړئ چې نورو زمونږ ورونو مسلمانانو ته چې کوم نه هم د دې فائدو ورسیږي.